سلام درنو لیدونکو د ورځې 12 بجې شوې لې یک څخه خبرونه تستړي مشه په بدخشان کې د ګډو امنیتي ځواکونو د عملیاتو په پایله کې نه وسلوال مخالفین وژل شوي او 15 نور ټپیان دي په بدخشان کې د پولیسو ویان لال محمد احمدزی یک تلویزیون ته ویل د عملیات له سمو ډیره حصے د اردو جولسوالۍ په کتیب سیمه کې پیل شوې د احمدزی په وینا په دې عملیاتو کې امنیتي ځواکونو او ملکیانو ته زیان نه دی وخته د بدخشان ولایت جرم ولسوالۍ د کتیب کلي په اړوند سیمو کې د افغان ګډو ځواکونو د یو لړ چنیزو عملیاتو په ترڅ کې ګڼ شمېر مخالف وسلوال وژل شوي او 15 کسه یې ټپیان دي. د نهو کسانو مړي په میدان کې پاتې دي او ګډ عملیات په نوموړي سیمه کې همدا اوس هم دوام لري. په دې عملیاتو کې افغان ځواکونو او ملکي کسان ته کوم وبلنده د ننګرهار د چاپیریال ولسوالۍ په غورآباد سیمه کې د پولیسو او وسلوالو مخالفینو د نښتې له امله څلور وسلوال وژل شوي. د ننګرهار د امنیې قمندانۍ ویان حضرت حسین مشرقیوال وایي په دغه نښته کې څلور پولیس هم ټپیان دي. د مشرقیوال په وینا نښته تیره شپه هغه مهال شوې چې وسلوالو له چاودېدونکو توکو یو ډک موټر ته په غورآباد کې د پولیسو له پوستې سره چاودنه ورکړې. بلخوا د ننګرهار پولیسو په خوږیانو او سره رود ولسوالیو کې د دوو جلا عملیاتو پر مهال یوه اندازه نشه یي توکي نیولې. د ننګرهار امنیه قمندان فضل احمد شیرزاد ویلي نشه یي توکو سره دوه کسان هم په دې تړاو نیول شوي. د هغه په وینا په نیول شوو نشه یي توکو کې تریاک او چرس شامل دي چې 315 کیلوګرامه تریاک په خوږیانو او 550 کیلوګرامه چرس په سره رود ولسوالۍ کې نیول شوي. 315 کیلوګرامه تریاک د خوږیانو د مربوطاتو د خانخیلو په کلي کې کاشپ او تر پلاس راوړل. همدارنګه د زموږ د سره رود ولسوالۍ په مربوطاتو کې زموږ د تروریزم پر ضد د پولیسو د خوا د خاصو اطلاعاتو پر بنیاد 55 کیلوګرامه چارس د یو واره د تراکتور او همدارنګه د درو نفرو عاملینو سره چې هغوی انتقالوله دا هم کاشپ او پلاس راغلي دي. د کونړ په دانګام ولسوالۍ کې د پاسون کوونکو او طالبانو ترمنځ له پرون راهیسې نښته روانه ده. د کونړ امنیه قمندان عبدالحبیب سید خیل د دې خبر له تاییدولو سره وایي په نښته کې تر اوسه 14 پاکستاني وسلوال وژل شوي او ګڼ نور ټپیان دي. د سید خیلي په وینا پولیس د پاسون کوونکو ملاتړ کوي او څلور سرتیري تر اوسه په نښته کې ټپیان شوي. سلګونه پاکستاني طالبانو پرون د کونړ د دانګام ولسوالۍ پر ځینو برخو برید پیل کړ چې د پولیسو او ځایي خلکو له مقاومت سره مخ شول. د ملي یووالي حکومت اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله د قزاقستان له لومړي وزیر سره لیدلي او د دواړو هیوادونو پر اړیکو یې خبرې ورسره کړي. د قزاقستاني رسنیو د رپورټ له مخې په دغه لیدنه کې دواړو لورو د سوداګریزو اقتصادي او فرهنګي همکاریو پر دوام ټینګار کړی او د سیمې پر امنیتي وضعیت یې خبرې کړي. د ملي یووالي حکومت اجرایه رئیس د شانګهای په 12مه سرمشریزه غونډه کې د ګډون په موخه قزاقستان ته ورغلی او په روسیه کې د ناټو استازي اعلان کړه چې دغه سازمان د اوکراین د دولت او بلتون غوښتونکو ترمنځ د دغه هیواد په ختیځ کې د نښتو د پای ته رسولو لپاره د خبرو ملاتړ کوي. رابرټ پشل پرون د روسیې له تلویزیوني شبکې سره په مرکه کې ویلي چې د اوکراین دولت او په ختیځ کې د بلتون غوښتونکو استازي باید څومره زر چې وي خبرې سره وکړي. دغه ناټو چارواکي زیاته کړې که اوکراینی چارواکي د هیواد په ختیځ او سویل کې د بلتون غوښتونکو د تشکیلاتو ټول غړي ترهګر او تباه کوونکي وګڼي بیا هیڅ ډول خبرې نشي کېدی. دا ولې یک څخه د ورځې د 12 بجو خبرونه له ملتیا مننه.